ها د روس وال کړه دی چی بس خلک د قربانی د اختر روان دینو یو دو کار کایو په دې سوشل میډیا باندې دا کوم چې وسایل التواصل دي نن سبا په دې باندې بعض لطیفي هغه د قرباني مبارکې بیانوي او دویم کار دا کوي چې اوس کور کې یو څو کسان اوسیږي او هر یو ځان له ګډ راوستی دی یا ګاونډیان دي نو د هغه وخت پورې چې قرباني کېږي دوی اکثر پکې دا ګډان یو بل سره جنګی را جنګی او چې راشه مقابله به وکړو دی به زورور یو که هغه به زورور یو دا کارونه څنګه دي الجواب دا یاده کا قرباني د الله د دین په نښو کې یو نښه ده مؤمن پې ځان نږدې کوي الله ته او هر هغه څه چې ته پې ځان نږدې کوې الله ته هغې ته څه ویلی کېږي عبادت چې ته پې ځان نږدې کوې الله ته هغې ته څه وي عبادت اوس په عبادت پورې مسخرې کول او ټوغې او لطیفې کول تاسو وایې دا به روي که ناروا وي الله وایي والبدنا جعلناها لكم من شعائر الله الله يذكر د قرباني د ساروي وي دا من شعائر الله د الله د دين په نښو کې یو نښه ده په بل ذکر الله وي ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه بل ذكر الله وي ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب سوق چې د الله د دين د نښو عزت کوي دا د زړه تقوا ده دا الله د دین نښې ډېرې دي لکه جومات قرآن حدیثونه د علم کتابونه باقي علما دا مونځ او دس او دیسې پسې بیا ځه دا ټول د الله د دین په نښو کې راځي نو دغه شان څاروی د قرباني دا هم د الله د دین په نښو کې یو نښه ده او تاسو دا پته شتي چې کله به د جاهلیت په دور کې قلائد ګور هغه څاروي ته به ویل کېده چې د هغه په غاړه کې به امیل پروت وي نښه به پرته وه د څه چې دې د قربانۍ دپاره د الله کور ته روان دي د چا مجال نه و چې دې ته نږدې شوی بلکې ها اوبه پکې نادرن بلکې هغه شوکي چې به یې کولې او ډاکې چې به یې اچولې چې هغوی به څاروی ولیدو او غاړه کې به امیل پروت و یا به پې نښه وه چې دا د الله د کور طرف ته روان دی بس بیا به ته لرې شو د دې به یې قدر کوم نو څنګه ته په یو عبادت پورې دا قرباني خو عبادت دی نو دا مجال د سخرې نه دی چې ته په دې پورې استهزا کوې او ټوغه کړې یا په دې باندې لطیفې جوړې د الله نه یره پکار دا خو عبادت دی او چې ما او تا راولږو په خپلو عبادتو باندې لطیفې جوړو نو د انګرېزانو نه بیا ته ګیله په څه کې د هندوانو دا خو عبادت دی په عبادتو پورې به ټوغې او مسخرې نه کوئ نه به په جوماتونو باندې لطیفې جوړوئ نه به په ګیرو باندې لطیفې جوړوئ نه په صدقو پورې نه په منځه پورې ولیعاذ بالله په وخت کې ورځو کې مې ویډیو کته یو کس پیخې د منځه کوي مونځ خو نه کوي پیخې د منځه کوي او په منځ کې سګرټ څکي سجده کې پروت دی سګرټ څکي د څه دپاره چې دا ویډیو وچلېږي او خلک یې وګوري او مشهور شي الله اکبر موږ معمولي کرس کوړ شوي نه زموږ په دې ملکونو کې خلک راوتي د غریب سړي رکشې ته اور ورواچي او چېرته چا غریب دوکان وي باغې ورشي چېرته یو دودرې پولیس غریبانه ولاړې چوکیدارۍ دپاره هغه مړه کړي ولې لکه وایي انګرېزانو خاندلي دي تا انګرېزان پرېږده ور راشي را خپله معاشره وکړي چې ستا په معاشره کې څه حال روان دی منځه پورې دا قسمه ټوغه چې سړی پکې سګرټ څکي دا له کافرو موزه پورې نه ده کړې نو دا قرباني عبادت ته عبادتو پورې څوک مسخرې نه کوي دویمه وایي دا ګډان جنګۍ موږ په دې باندې مخکې تفصیله ماته ښکاري یو سوال جواب شوی و دا یاده کوي دا څاروي او ځناور جنګول دا ناروا دي که دا د قرباني څاروی دی او که د قرباني نه علاوه دی دا مسله داسې د قرباني د څاروي نه ذکر کړو په دې کې حیوان ته تکلیف رسول دي غریب یاره په یو بل پورې داسې نښتي دا ځناور چې د یو بل نه هغه غوښې جدا کړي الله اکبر او اشرف المخلوقات ورته ناستې ویډیو جوړوي
دي ته سوچ ته یعنی دو گڑان یو بل پورن کھتی دی یو بل نخ کر پا کی مات کی وینی را ماتی دی آغا چی آغا عقلی نیشتی عقلشتی گڑ کی عقلشتی نیشتی آغا دا عقل خاون و تناستی آغا تی ویڈیو جوڑی اس ما پا دی پوکی دا عقل بدکی نیشتی که بدکی نیشتی نو دا اوز دیتا سوچو که چی چی دو ساروی چی لگری بنام سا گناه نیشتی دا یو بل دوم را زخمی کرو یا سپی یا بانگیان ایو بل دوم را زخمی کرو تناسی وری جو لطلع حیا ندرزی دا اللہ نا بیا دا دی زناور ندرزی حیا ندرزی دا غریب سا سوم ظلموشو زکا علماء دا خبر لیکلی دا لکا خطیب شربینی رحم اللہ هم لیکلی دا با مغنی المحتاج کی وی دا سپی جنگول بانگیان جنگول گڑان جنگول دا ناجائز دی بلا خلاف سا مطلب دا یعنی پا دی که دا یو علم ام اختلاف نیشت یوم دا نیدی ویلی دا جائز دی اتفاق دا پا دی مسئلہ بندی جدا کار ناروا دی بعوض وی که پاکی پیسی یی او که بغیر پیسو نی اس که سڑی داوی چینا منگ پاکی پیسی نگٹو منگا مزی اخلوسی بیام حرام دی ولی اگر سوی دیکی دگا زناور او ساروی سر زیاده دی نوی دا دا قمقلانو نخدا دای ناشنا خبره کرده ازی چی او سڑی بانگیزان سر روان کرده و روانی جنگی یو تی پلا روینی دا اکل خاون دیتا دا اکل خاون وی ایرو اللہ که ما مرم کی سوک زدتا او خیارزو تا کمقل بی سمرا کمقل دی چی پلوی زان پلوی تنا دڑے لگا ولی دا اس پی جنگی دن اکو ابل کمقل سنگی نوی دا کار دا کمقلانو دی یوا نوی بل دا کار دا قوم لوت تے دے لوت علیہ السلام پا قوم کم دا عادتو چا اللہ تباہ کرے اگوی با دا بانگیان جنگوال دا گڑان بے جنگوال دا سپی بے جنگوال نبی اسم خیال لوز دی مسئلی دراشا دا قربانی ساروی چی کلتا واغستو دا تا دا چا پنم واغستو دا اللہ پنم دی واغستو الالولو پوری دستا سر امانت تے ادی با خیال ساتی الالولو پوری با دی خیال ساتی ویتا اسلام مثلا دا معلومه چی سنت طریقه داره چی سو ربی که سنگ سر بی که خیال بیساتی که خوراک بولور که سخاک بور که نو خیال بیساتی وقت پوخ بی گوری سن نقصان و تو نرس نو چی دراویست تی بحر جنگولو لی دا پا امانت کی خیانت نده او امانت تا چا ده امانت تا اللہ ده نو ناروا ده